الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله وقال أحد وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہاں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے دیر درن او قدرمن او عزتمن شیخ المشائخ محبوبنا و محبوب الصلحاء و محبوب الطلباء مرشدنا شیخ سید الرحمن صاحب ولی ابن ولی اغی تشریف فرما دی دیگر علماء کرام مفتیان عظام محترموں جناب عدنان کاکا خیل سے بدا حج عمرہ سیمینار دی مقرر کردے دے دیتا پدی کاوش باندے مبارکبادم ورکوما او ددیستائنم کوما محترمو دا یو ډیر اهم سیمینار دی پدی غرض سره چې څنګه مونږ او تاسو کلمه ویلې ده او مسلمانان شوي یو نو محترمو مسلمانانو څنګه چې دا مونځ فرض دی زکات فرض دی روجه فرض ده نو الله تبارک و تعالی په مسلمانانو باندې حج هم فرض کړی دی ډیر زمونږ مسلمانان چې هغه صاحب استطاعت دي خو محترم مسلمانانو اغي عمره تزي پاغي باندې حج فرض دی خو اغي ته د حج توفیق نه دی ملو شوی نو داسې سیمینار سره د هغه مسلمانانو ذهن ته د حج هغه فرضیت او اهمیت مخ تراشی بلکې زمون علماء کرام ته او نور عوام ته ائمه مساجد ته داسې سیمینار په خپل محله او مساجدو کې منعقد کول پکار دي چې مسلمانانو ته د حج د فرضیت مخ تراشی بیا محترمو دا حج و عمره دا یو داسې عبادت دی چې دا مالی عبادت دی بدنی عبادت دی بیا محترمو مز چې دی نو دا صرف بدنی عبادت دی او بعض علما وی چې دا مز چې دی دا یو معشوقانه عبادت دی دا ارچا یو خپل اصطلاحی او دا حج چې دی نو دا یو عاشقانه عبادتی په موس کې پاکی جامې په موس کې پاک ځای خو محترمو په حج کې سرتور سر په حج کې کفن نما لباس په حج کې خپې ابل خپې د الله د در گیر چاپیره تاویده کله هغه حجر اسود هغه ښکلول نو دارنگی صفا مروه تتلل منا مزدلفی تتلل عرفات تتلل محترمو په حج په ایامو کې د منځونو نه بعد د لبیک لبیک ناری وخل دا یو عاشقانه عبادت دی محترمو او که مونږ او تاسو د حج حکمتونه دارنگی د حج مسائل دا پدی سیمینار کې ممکن ندی چې بیان شي محترم مسند احمد کې امام احمد بن محمد بن حنبل امام اهل السنه والجماعه په صحیح معنو کې امام اهل السنه والجماعه امام احمد بن محمد بن حنبل رحمه الله چې نن زمانه کې داغي مسند احمد په 52 جلد کې چاپ دی محترمو هغه مسند احمد کې او روایت دی چې تاسو په حج کې باندې تلوار کوي داغي وجه صدا فإن أحدكم لا يدري
پتاسو کې اچاته دا پته نه لګي چې دل مخې تسرا پیخیږي. زموږ ډیر مسلمانان پاغي باندې حج پر شوی یره ورګجی د لور واده مې دی نو د لور واده کومه نو پدې بلکونه لګوم. زموږ د مشایخ ناستی دا لبه کوشایی را لډیره بيدبیخ کاری خو د مرګرو اصرار کو چې یو څو خبرې به تاسو کوي ځکه ډېر لري نه راغلی. نو محترمو دا یادو ساته علما شریعت د دې اجازت نه ورکوي چې ته د لور په واده لکونه روپۍ لګوا او حج مؤخر کوا. که تا حج اونکه ستا په ذمه باندې دا فرضیت پاتې شو. محترمو بل روایت کې راځي د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې اے د الله حبیبا په اعمالو کې افضل ترین عمل کم دی؟ نبی علیہ السلام ته ایمان بالله، ایمان بالرسول او بیا دا غین رستو الجهاد او ورپسې دریم په نیکو اعمالو کې هي الحج المبرور، هغه حج چې هغه انسان کې انقلاب راولي. محترمو یو روایت کې راځي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الحج یهدم ما کان قبله. تا حج وکړه دې سره ستا مخکني ګناهونه معاف شو. محترمو مسلمانانو یو روایت کې راځي چا چې د حج اراده وکړه او د الله د حج توفیق نصیب کا او د حج د پال پریز خیالو ساتلو الته کې خپل شهوات قابو کې راوست ځکه حج خو د تربیت د پاره محترم مسلمانان چې الته کې د ګناونو نه ځان ساتي د خپل شهواتي قوتونه کنټرول کې راولي الته کې حیواني صفات چې پدې کې چې د هغه مغلوب کی چا سره جنگ جګړې ونکي او دې په داسې حال کې را واپس شو. نو محترمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا سړی اوس د حج نه واپس کیږي نو دې داسې پاک او صاف واپس کیږي گویا چې دې په دغه غرض باندې دنیا ته راغلی دی او د په ذمه باندې هیڅ ګناه نشته دی. نو حج دون اهم عبادت دی. بیا بعضې ملحدین په دې حج او په بیا عمره باندې ردونه کوي چې بلا غریبانان دي او بلا فقیران دي او دا بعضې علما بیا عمرو ته ځي. نو محترمو چا سره چې ډیر زیات غمی او دا اعتراض کوي نو غری د غریبانانو غم شروع کی کنه. محترم مسلمانانو احادیث مبارکو کې راځي العمرة الى العمره، تاسو کال یو عمره وکا دین رستو بیا ته عمره ته لړی په دې میاس کې تا نه څه کمی کو طاهر راغله نو دا عمره الله دا غي د پاره کفاره ګرځي. محترم یو روایت کې راځي چې د حج مبرور بدله چې دا صرف او صرف جنت دی. یو روایت کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چاته چې الله وس ورکړو، دا حدیث قابل توجه دی. محترمو چاته چې الله وس ورکړو د سره مالو دی په حج تتلی شو د خپل بال بچ خرچا هغه پرې خودي شو او دی حج تلا نړو دوی په کلار به وکما. نو دې روایت کې راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله اډو د پروا نه کوي کدا سړی يهودي مړ کیږي او که نصراني مړ کیږي. ښا محترم سونه مسلمانان دي او لکونه کروڑونه روپے ور سره دي، دا حج ور باندې فرض دي او بیا هم صرف عمره ته ځي او واپس راځي او عمره مې کړې ده دا حج فرض دغه په ذمه باندې پاتې شي. محترم مسلمانانو او دا حج چې څنګه په نارینهو باندې فرض دی په مالدارو زنانو باندې فرض دی، بلکې بعضې روایاتو کې راځي چې دا زنانه چې دي محترمو نو دا زنانه د دې دپاره جهاد دا حج دی. محترم مسلمانانو چې د دې سیمینار نه مونږ یو دا درس او دا عبرت حاصل کو، زویم دا زمونږ ذمہ داری وه چې مونږ علماء کرام د خپل محلو د کلو دا پبلک او عوام هر قسمه طبقی والا شعبی والا چې هغه را جمع کو او د هغې ذهن سازي وشي په حج باندې کم خلک اعتراضات کوي د هغې دفعیه وشي. نو محترمو دا زمونږ ذمہ داری وه. مونږ د عدنان صاحب د شکریه ادا کوو چې په داسې یو پر رونقه محفل کې مونږ له دعوت هم راکو او د حج او د عمرې غ اهمیت د مسلمانانو مخې ته راشي. دا د دې یو ډېر لوی کاوش دی. محترمو بیا د ابن بطوطه ټریول ایجنسی چې ده
دی تاسو ته ابتدا کیوي چې دا تقریبا د 15 سال نه دی خدمت کوي، د دې دا سرویسز چلیږي. محترمو مونږ تم الله د دین توفیق نصیب کړي و، مونږه دی سره تلیو، حالانکه زمونږ دی سره جان پہچانم نو. بیا محترمو که په مکی حرم کې او که مدنی حرم کې، نو محترمو مسلمانانو د عدنان سے به ټلیفون کولو چیرې څه تکلیف خو نشته. نو الته به داسې خلک راغلي وه چې هغې به ایجنسو والا ته کنځلې کولې، چیرې مونږ ته دونه فاصله یاده کړې وه، اوس دونه لرې دي او کمزوري بوډاګان دي را سره، بیګانې دي را سره. نو هغې به هلته طواف هم کولو، ایجنسو والا ته به بعضې خلکو خیرې هم کولې. محترمو مسلمانانو خو چې دلته نه کوم خلک تلي وه، هغې قدم په قدم باندې ابن بطوطه ټریول ته دعاګانې کولې، او بیا مونږه په دې ډېر زیات خوشحاله شو. زمونږه د مولانا صاحب علي صاحب دا ډېر بهترین عالم دی، حقانیه کې استاذ المبتیین، استاذ التخصص دی. دی سره پکې هم په دې سیمینار په وساطت سره ملاقات شو. شیخ سید الرحمن صاحب، مولانا مفتی ندیم صاحب، دیگر علماء کرام. دا یو د خوشحالی خبره ده. الله تبارک وتعالی دی دا سیمینار د خپل رضا دپاره سبب وګرځوي، او چې دی دا دونه د معتمرینو د حجاجو خدمت کوي. الله تبارک وتعالی دی دی ته مزید ترقی نصیب کی. ما شیخان ناست دي، مشایخ اعظام ناست دي، زه دا خبرې ډېر په ډر کې کومه، ځکه زما دا عادت نه دی چې مشایخ ناست دي او زه خوله کولاومه، خو دا ډېر مجبورن مې خوله کولاو که بیا هم مانه څه بېادبي څه کمي کوتاهي شوي وي، زه معذرت کومه. الله تبارک وتعالی دی مونږ او تاسو بیا حرمینو شریفینو ته بوځي. او دا یو خبره بیا محترمو ډېر مسلمانان شته حج ور باندې فرض دی او صرف عمرې کوي. نو دغه روایت مونږ او تاسو واورېده چې د الله په د پروا نشته که دی یهودي مري او که نصراني مري. څونه سخت وعید دی محترم مسلمانانو. بیا د حج ډېر سبقونه دي. د حجر اسود د استلام ځان له سبق دی چې هلته مونږ ګیر چاپیر د خانه کعبې نه راتو شو که نه محترمو. نو دا مونږ یو سبق او د الله سره یو وعده کوو چې ای ربا تا په خپل عظیم کتاب کې فرمایلی ولیطوفوا بالبیت العتیق، چې دا خلک دي دغه پخواني کور نه ګیر چاپېره تاویږي. نو هلته مونږ دا وعده وکړه په علاقو په کلو کې به د درګاهونو نه د باباګانو د قبرونو ګیر چاپېره نه تاویږو. دا په حج او عمره کې سبق محترمو. کله چې مونږ د حجر اسود استلام وکړو، حجر اسود مو ښکل کړو، نو محترمو مسلمانانو بیا د قبرونو خزې ښکلول دا شریعت مونږ ته دی اجازت نه راکوي، بلکې عمر ابن خطاب رضی الله عنه هغه حجر اسود ته خطاب کوي چې قسم په الله ماله پته ده چې ته یو کاڼې ته نه نفع ورکولی شي او نه نقصان، خو ما نبي علیه السلام لیدلی و ته یې ښکل کړی وې، نو زه دې ځکه ښکلومه. محترمو مسلمانانو بیا په دې حج کې قرباني ده. دغه قرباني یوازې د الله په نوم ده. دې کې سبق دا شو چې د الله نه علاوه د بل چا په نوم به چرګ چرګوړې ګډ ګډورې دارنګې نور سیزونه دا به نه نامزد کې، نظر د غیر الله نه به ځان ساتي. بیا د مدینې منورې یو جدا ښایسته سفري. نو محترمو بیا هلته مسجد نبوي ته تلل، د نبی علیه الصلاة والسلام روزې ته سلام کول، شیخین مکرمینو ته سلام کول. 10,000 صحابه کرام په بقیع قبرستان کې مدفون دي، هغې ته سلام او دعا ته حاضري کول. او محترمو د هلته نه یو دا پیغام هم راوړل چې 10,000 صحابه کرام هلته مدفون دي، هلته زموږ ډېر اکابر مدفون دي، خو په یو قبر باندې سیمټ نشته، ماربل نشته، هغه پاخه نه دي. نو محترمو د هلته نه به دا سبق راوړو چې دلته به خپل قبرونه دا نه پخو. الله دې مونږ ته په دې لږو خبرو د عمل کولو توفیق نصیب کړي.